د کابل نیوز درنو لیدونکو سلام. په افغانستان کې د امریکا په ماموریت کې تغییر نه دی راغلی. د امریکا د لوی درستیزانو د کمیټې مشر جنرال جوزف ډانفورد په دې وروستیو کې د افغانستان سفر پر مهال په باګرام کې امریکایي ځواکونو ته په وینا کې ویلي چې د دوی د ماموریت په پلان کې هیڅ تغییر نه دی راغلی او له دغو ځواکونو یې غوښتي چې د پخوا په څیر خپل ماموریت ته دوام ورکړي. که څه هم په دې وروستیو کې داسې راپورونه خپرېږي چې ګنې د امریکا ولسمشر له افغانستان نه د نیمو ځواکونو د ایستلو امر کړی، خو په افغانستان کې د میشتو ځواکونو عمومي قومندان ویلي چې د ته په دې اړه تر اوسه امر نه دی شوی. د افغانستان او د امریکا دفاع وزارتونه هم تر اوسه په دې اړه رسما څه نه دي ویلي. په نننۍ ډیالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره شنونکی ډاکټر محمد هاشم دانش میلمه دی. په دې لچ تاسو مر سره اوسئ دانش صاحب، مننه چې راغلی. سلامات اوسئ. امریکایانو څه شروع کړي؟ نوې لوبه دا څه دي؟ یو خوانه غربي رسنه د امریکا د ولسمشر له خولې نه داسې راپورونه ورکوي چې ګیري له افغانستان نه د خپلو نیمو ځواکونو د وتلو امر کړی، بلخوا پینټاګون هم په دې اړه رسما څه نه وایي. د افغانستان کې د امریکایي ځواکونو عمومي قومندان وایي چې رسما ماته تر اوسه کوم خبر نه دی راغلی په دې اړه، او د لوی درستیزانو د کمیټې مشر چې په دې وروستیو کې راغلی پاګرام کې خپل ځواکونه ته ویلي چې زموږ ماموریت خوړای ماموریت دی، بدلون پکې نشته، تاسو خپل دنده په مخ بیاي. مننه تاسو ته تخنیکي همکارانو لیدونکو ته سلامونه. نه کې هلي وړاندې کوم د ترامپ د استراتیجی د اعلان وروسته چې یو ډیره جنگي استراتیجی اعلان کړ، هغه وخت کې د ویل چې موږ باید جنگ او جګړې د تاریخ څخه طالبان وادار و دي ته کوچ د افغانستان حکومت ته تسلیم سي و یا اصول ته غاړه پرېږدي. دا هغه نروسته وخت چې په عملی ډګر کې طالبانو تقریبا د دوی په وینا باندې 55% خاورې د افغانستان په لاس کې ده، او الان دا چې 50% تر 70% خاورې عملا د طالب په لاس کې ده، د جنگ عملا ابتکار د طالب په لاس کې ده، جنگ په حالت د دولت په حالت د دفاع کې طالب په حالت د تعرض کې دی. امریکایان ودی ته واچېدل چې دا هغه جنگي استراتیجی نور کارآمد نه لري، د سولې په اخل باندې باید لګوندې کار وکړي. د سولې په حق له خپل خاص استاذ زلمی خلیلزاد راولېږي، او زلمی خلیلزاد د شپږ میاشتو لپاره یو پروژهي پلان ورته ورکړي چې په دې شپږ میاشتو کې باید د سولې په پړاو کې یو نتیجې ته ورسیږي. ګر چې زلمی خلیلزاد خپل په دوم ځل د سفر کې چې د 22 دسمبر پای ته ورسېدی، زلمی خلیلزاد د سولې په حق باندې ډیر امیدوار او ډیر هیلمند و چې سولې به افغانستان ته راځي، او خپل په مصاحبو کې هم دا خبره وکړه چې زه ډیر لاسترونه لرم. اما په وصف د دې د امریکا سپینه مانی او د زلمی خلیلزاد ترمنز هغه مطبوعاتي خبره چې کیږي لږ زت او نخیز خبره سره تا وبالا کیږي. سپینه مانی وایي چې تر اوسه موږ د سولې په حق کم پیشرفت نه دی کړی، او علاوه پر دې چې موږ پیشرفت نه دی کړی، خپل پر جنگي استراتیجی باندې تاکید کوي. ولې دا فتن یو ډراماتیک تغییر د دوی په استراتیجی کې راغی چې تقریبا وزر قواوی د افغانستان څخه باسي او د سوریه څخه خپل ټول قواوی باسي. کنن تاسو اوریدلی وسی چې د سوریه د ریاست جمهوریت ویان دا خبر وکړ چې امریکای خپل قواوی نه باسي، بلکې دوی مجبور دي چې وتښتي د دې ځای څخه، نور د مقاومت توان نه لري، دوی د دې ځای څخه د ځای پریدي چې د افغانستان په اکل هم داسې یو شی اعلان کړ. په هغه اعلان سره جان میتس وزیر دفاع د دوی استعفا مخته کړ چې هغه به د جنوري د فبروري په میاشت کې باید خپل کار پریدي. الان دا چې دوی باید درې میاشتې خپل کار ته ادامه ورکړي. ولې ترامپ وویل چې نه باید تاسو د پینټاګون خبره وکړه؟ پرون ما یې ویل مې ولیده پینټاګون دا منلی چې رسما د سوریې نه د ځواکونو د وتلو امر ورسېدلی دی. د امریکا پوځ هم دا منلی چې دا امر ورسېدلی، اما په هغه کې د افغانستان یادونه نه وشوي. او په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو عمومي قومندان سکاټ میلر هم ابل ورځ وویل چې تر اوسه رسما موږ ته څه نه دي راغلي. ولې په هغه ورځپاڼه چې د امریکایي ورځپاڼو د امریکایي آزاد مطبوعاتو پر دې باندې تبصره درلوده چې او د جان میتس استعفا هم د دغه سره ورته وګڼله، که تاسو په یاد وسی وویل چې جان میتس ویلي چې زما سره په هغه اختلافات چې د دوی سره لرمه، او پر هغه مسایلو باندې لکه د افغانستان او سوریې مسایل دغه پر هغه باندې د استعفا ورکړه.
ولی دا چې د افغانستان څخه دوی واقعا د قوای باسي یا نه باسي لکه دغه چې جزو ته دلته ناسیو نه یو خبر چې امریکا څومره قوای په افغانستان کې لري، څومره قوای دلته حضور لري، څومره باسي، څومره رافت آمد کی زی و راځي. نستا رئیس جمهور ولسمشر هم نه دی خبر، ستا وزیر دفاع هم نه دی خبر، ستا وزیر داخله هم نه دی خبر. دا یو خلا د معلوماتو ده چې دوی وایي چې موږ وزره کسان را باسو، وزره کسان را اضافه کوو. او وخت ډونلډ ترامپ هم اضافه قوای فتر د قواو امر ورکړي چې څومره قواوی باید افغانستان په جنگ ته اضافه شي. په هغه وخت کې موږ تاسو ونه پېدل چې دوی څومره قواوی راوړي. بل په عملی دګر کې د امریکا حضور په دغه اتل سکال کې داسې یو پیشرفت او داسې یو لاسته راوړنه نه لري چې پر هغه باندې افغانان وسې کړی چې حساب کې. ما دا ته وویل چې امریکایان په درې شواره باندې افغانستان ته راغله، د ښه حکومتدارۍ دپاره، مبارزه د تروریزم په مقابل کې، او مبارزه د مواد مخدر په مقابل کې. مواد مخدر د 25% 15% ته ورسوله، د تروریزم په مقابل کې د دوو ګروي تروریستي 22 ګروي تروریستي په افغانستان کې دغه کړي، د ښه حکومتداري دپاره دوسره حکومت یې درته جوړ کړي. داسې لاسته راوړنه امریکایان په افغانستان کې نه لري چې هغه ملموسه وسي، د هغه شوار لاندې دوی وسې کړی چې افغانانو ته قناعت ورکړي چې زموږ شتون دلته اغېزمن دی. تاسو د ولسمشر او د حکومت مشرانو وویل چې په خلا کې دي، هغوی هېڅ نه خبرېږي. د ستراتیژیکو او دفاعي همکاریو تړونونه یې امریکا سره د څه دپاره لاسلیک کړي. دغسې همکارۍ دا تړونونه په متقابلو ګټو ولاړ وي، دا چې موږ ورنه نه خبرېږو چې څومره راځي او څومره ځي. د تړونونه د څه دپاره دي؟ بیا موږ تاسې هم پیمان امنیتي هم پیمان استراتیژیک د امریکا سره لرو. ولې بعد بختانستا وزیر دفاع و ځي په سنا کې سخنرانی کوي، وایي چې زه نور نه امکانات لرم، نه توان لرم او نه قوا لرم چې تر دې نه اضافه تره که تاسې درخواست وکړئ چې د طالب په مقابل کې زه جدیتره وجنګېږم، زه هیڅ نوه امکانات نه لرم. نو په دې خو موږ ته په دغه تړون کې را ویلي وو چې زموږ تعلیم و تربیه ده اردو او زموږ سنبالول هر نوه امکاناتو ته چې ضرورت ولري باید قوا تجهیز سي، تمویل سي. دا خو د دې پیمان کې، اما په پیمان کې یو ماده هم چې د تمویل او تجهیز د نن ورځ موږ تاسې هغه سي امکانات نه لرو. نن ورځ چې طالب واقعا پیشرفت کوي، طالب واقعا په نظامی ډګر کې لاسته راوړنې لري، د طالب په لاس کې ډېر قوي امکانات دي. طالب په هغه مجهز وسلو باندې سنبال شوی دی چې نن ورځ هغه لیزري سلاوي دي چې د شپې د خوا څخه دوی د لیرې مسافې څخه دښمن ویشتلی سي. په هغه سلاو ولستا حکومت هغه سلاوي په لاس کې نه لري. ته تر اوسه پورې د هنګري کلاشنکوفو څخه استفاده کوي، ته تر اوسه پورې دا شکه نه لري، ته تر اوسه زیکویک نه لري، ته دافیاوا نه لري، ته توپونه نه لري، ته ټانګونه نه لري چې هلته ته واقعا باید دفاع وکړي. ستا اکثر ټانګونه چې د ماریبي څخه خارج شوي دي، وظیفه کارونه پریښې دي، یا ته مشکلات تخنیکي لري، ته مجهزه تخنیک نه لري چې ته هغه وسې کړی چې بیرته جوړ کړي. دغسې دا خو په پیمان کې نوشته دي. ولې دا پیمان، ولې د دې پیمان څخه تپوس نه کیږي؟ نه ستا مسئله دغه د ځواکونو د شمیر اندازه تګ راتګ دغه باید مشخص قانونمند شي، باید قانونمند باید وسې. دا په دې نه کیږي چې هغوی کله په خپل سر زړی وي عسکر راولېږي، بیا که زړی وي زموږ رئیس جمهور دی خبر نه وي، دفاع وزارت دیم خبر نه وي، خپل سر چې هر څومره زړی وي. ولې داسې یو حالت دی؟ اصلي حالت چې باید افغانستان خلک وپوهیږي نن ورځ، چې شاید ډیر خطرناکه مسله تمام سي، د افغانستان قچاق د مواد مخدر درې اصلي ملکونه کوي. یو انګلیس دی، بل امریکا ده، درېم ایران دی چې سپای پاسداران د ایران کوي. د دغه میدانو څخه چې دوی اوس د قواو په نامه باندې د تشخیص په نامه راځي، د قواو څخه مواد مخدر انتقالېږي. افغانستان دومره تسلط نه لري چې حد اقل وپوهیږي چې واقعا امریکا دلته د خپل د شخصي ګټو دپاره امریکایان دلته حضور لري، که زموږ د ګټو دپاره دلته راغلي. آیا واقعا دوی د تروریزم دپاره خوا څخه موږ غواړي چې خلاص کړي، که تروریزم ته رشد غواړي چې ورکړي؟ دا ته پوستانه نستا سناتور وکړي، نستا وکیل وکړي، نستا وزیر دفاع وکړي، نستا رئیس جمهور ولسمشر وکړي. برعکس د دې څخه هر ورځ باندې خپل په عملیاتو کې په سلهاو بېګناه خلک بمباران کیږي، د منځ څخه ځي، د خلکو کورونه خراب کیږي، خلک د مینو بمو د لاسه د امریکایان د پازاب دي. ستا رئیس جمهور دومره نه لري چې حتی یو مطبوعاتي کنفرانس ورکړي. تر دې نو خو ولسمشر کرزی زر چنده بهتره وو، هغه خو د اقل هغه خپل ږغ پورته کوي، ویلي چې وروره تاسې بېګناه خلک وایي، دا جنگ په بانډو کې نه دی، دا جنگ تروریزم په افغانستان کې نه دی، تروریزم د مرز هاخوا ته په پاکستان کې دی. نو که تاسې تروریزم غواړئ د منځه څخه یوسئ، تاسې د پاکستان سره خپل تسبیح حساب کوي. حتی دغه ږغ هم په دې افغانستان کې نه پورته کوي. په پیل کې د دغو ځواکونو د وتلو پرېکړې ته ډراماتیکه پرېکړه وویله.
او دا په داسې مهال شوې ده چې د سولې خبرې روانې دي، څنګه چې دغو ځواکونو د وتلو نه زموږ مشران خبر نه دي، همدغسې د سولې د خبرو نه هم خبر نه دي چې امریکا او طالبان خپلو کې څه وایي. بعضو لویدیځو رسنیو دا پریکړه د ټرمپ چې وزر سرتیری به یې وباسي، دی طالبانو ته د کرسمس د توفې نومې ورکړی چې هغوی ته دا ورکې ویل شوي چې کېدی شي طالبانو سره دوی د بعضې پوځي اډو باندې توافق ته کړی که افغان حکومت خبر وي که نه وي، امریکا دومره اهمیت نه ورکوي دی موضوع. د سولې په پړاو باندې بالکل زه ستاسو سره موافق یم چې دغسې چې موږ او تاسې د مطبوعاتو او د دې چینلو څخه خبرېږو، زموږ او ستاسې معلومات تر دولت نه یو اندازه دقیقتره دا دی چې موږ تاسې د طالب سایټونه انګورو، د طالبانو ویناوې انګورو، د طالبانو هغه ویاندویانو خبرې اورو، دولت په هغه سایت سطح باندې هم ډېر ضعیف دی. درې شیان چې په دغه نوي پړاو کې شروع کیږي د مذاکراتو چې تاسې به بیا وګورئ چې په جنوري کې دا مذاکرات دریم پړاو ته شروع کیږي چې په هغه کې اولینه مسله مهال ویش دی چې د خارجانو مهال ویش چې په هغه کې معلومدار خبره درې دي که تر څلور اډو پورې طالبانو منلې دي چې دا د درې اډې به پاتېږي او تعداد بیا معلومیږي چې په دې درو اډو کې باید څومره کسان د دې ځای پر ځای اوسي. یعنی طالب پر دې باندې غواړي چې دغه پروسه قانونمند کې ولستا حکومت په اتلس کالو کې دا ونه سوای چې دغه کې دوم مسله د موقت ادارې ده چې په دې کې باید طالبان ویلي چې موږ دا حکومت موږ نه منو او د دې حکومت تر تاثیر لاندې یا د دې حکومت تر سیطرې لاندې انتخابات به د جال او تزویر او د تقلب نه ډک انتخابات اوسي، باید یو موقت اداره زمینه د دې انتخاباتو مسایده کې. دریمه مسله تبادله د اسیرانو ده چې باید اسیران د دوی تبادله سي هر څومره چې دوی سره چې په دغه درې سره موارد باندې ابتدایي توافقات سوي، تبادله د اسیرانو تاسو اوس هم لاسي سروي وکړئ، ډېر زندانیان د پولیس چرخي څخه بګرام ته انتقال کړي دي، حتی اوازه د انس ساقانی و د اته نفر نور سره چې هغه آزاد کیږي و دا کسان. یعنی امریکایان د سولې په پړاو کې چې په دغه درې واړو مواردو کې امریکا مشکل نه لري، طالبان هم نه لري، افغان حکومت په یو وخت کې چې هغه موقت حکومت تاسو یا موقت اداره ده په دې برخه کې مشکل لري او د ځواکونو د ایستلو یو پریکړې ته همدا اشاره کیږي چې دا کېدی شي د کابل په حکومت د فشار د نقطې د پاره امریکایانو کارولی وي چې افغان حکومت باندې د دې اړخم فشار راولي چې تاسو زموږ موضوعات نه منئ، موږ دغه سیم کوی شو که تاسو اورېدلی اوسئ. زلمی خلیزه چې د پاکستان د مذاکرات څخه راغی د رئیس صاحب جمهور او رئیس اجرایی سره ملاقات درلوده، مخکې د دې نه چې روسیې ته ولاړ شي، عینی شاهدان او کسان چې حضور درلود په هغه مذاکراتو کې د دوی منځ کې یو ټچ راغلی و. دغه کې رئیس صاحب جمهور په هغه مذاکراتو کې ویلو چې ما ته انتخابات سر خطی، ولې خلیزاد ورته ویلو امریکایانو ته صلح سر خطی، یعنی مونږ په هر قیمت چې سي صلح غواړو چې راسي، او دوی ویلو په هر قیمت چې کیږي. رئیس صاحب جمهور هغه خبرې چې په شوار کې کوي په عمل کې هغه یو شی نه دی. دوی وایي چې زه هر نوع قربانۍ ته آماده یم چې صلح راسي، ولې حاضر نه دی چې د قدرت پرېږدي د سولې لپاره، د سولې لپاره د قدرت د دوام لپاره خنډ ایجادوي. دغه چې دوی په پارلماني انتخاباتو ډېر په فشار کې دا چې نتایج اعلانوي، د ریاست جمهوري انتخابات اعلانوي، دا هر خندونه دي چې د په مقابل د سولې کې ایجادي. په دې خاطر سره زه وته وسو د هلمند څخه چې یو وکیل په 1200 رای باندې راغلی وکیل سوی دی، د هلمند په ټولو ولسوالیو کې انتخابات نه شوی، آیا دغه پارلمان چې دی تشکیل کې طالب چې د هلمند په ټولو ولسوالیو باندې تسلط لري په دا 1200 رای باندې دا وکیل طالب منی چې د استاد وسی، آیا دا د دې ولسوالیو نمائندګي دلته کوي چې راسي؟ دا خو د هلمند یو ناهي نمائندګي هم نشي کولای. 1200 کسان خو یو فامیل وایسي چې یو نفر ته رایه ورکړي هغه کسای، نو دا فامیلي وکیلان چې دی وسره وړي دلته بیا سوګن په دیو باندې خوري او دا پارلمان ته معرفي کوي، دا طالب ته د قبول وړ نه دي، منطقا دا د قبول وړ نه دي. که سوله راسي، که آزاد انتخابات وسي، په ټول افغانستان کې آزاد انتخابات وسي، دا سیستم بالکل په حالت د تغییر کې دی. داسې مشکل به ته ونه لري لکه د غزنی چې د غزنی انتخابات نشي اعلانولی. ول د غزنی انتخابات نشي اعلانولی په دې خاطر چې په غزنی کې شفاف انتخابات نه کیږي، اکثریت مناطق پښتون نشي نه دي، په هغه کې انتخابات نه کیږي، په ښار کې انتخابات کې په ښار کې داسې وکیلان راځي چې هغه د پښتنو نمائندګي هلته نشي کولای، نو ته مجبور یې چې انتخابات یې وزن دی یا هغه حوزه یې په شکل باندې انتخاباتو کې داسې. زه درته وایم چې رئیس صاحب جمهور که واقعا د دې ملت لپاره دلسوز دی او غواړي چې دا کار وسي، که امریکایانو دا خپل وزره کس نیرو اعلان کړي، طالبانو ته یو شین څراغ شولې، هم ډېر موافقانه کار دی.
باید د سولې لپاره کار وکړو، نور د دې جنگ لپاره هر څوک چې د جنگ کړی او ته غواړي چې اوږده کې، هر څوک چې غواړي دا جنگ ته ادامه ورکړي، هغه د افغانستان په نفع نه دی، هغه ملي منافع ته ژمن نه دی. یو موضوع بل په دې وروستیو کې دفاع او کورنیو چارو وزارتونو سرپرستان مقرر شوي، ټول رسنۍ ټول خلک هغوی ته د پاکستان ضد تیرو په نظر ګوري. او یو موضوع هم دا ده چې ګونې ولسمشر په دې توګه هم غواړي د سولې روانه پروسه یو څه مختل کړي، یا د پاکستان همکاري به حتماً په دې برخه کې هغوی غبرګون ښیي. وګوره دا چانس مونږ تاسې په خپله عام دن او قصدن د لاسه ورکړی دی. اتلس کاله ستا په تا ته $800 میلیونه درکړه چې د سولې پروسه ته تمویل کړه. تا $800 میلیونه د سولې پر پروسې باندې مصرف کړه، تا مذاکرات بین الافغاني زمينه ونه سوده چې مسایده کې، تا د سولې په شورا کې داسې کسان تعیین نه کړل چې هغه وسې کړی چې افغانان د افغانانو سره کښېني. طالب دې مجبوره ودې کړه چې طالب ویلې ته مزدور یې، ګوډاګې یې، زه ځم د امریکا سره کښېنم. دا یې ده طالب د پاکستان په وساطت او واسطې باندې په میز د مذاکرات کښېنستی. نو تا عملاً زمينه ودې ته مسایده کړې چې د پاکستان لاس دې برتره کوي پر موږ باندې. نن ورځ د پاکستان خواستې منل کېږي، نن ورځ د اجماع منطقوي په نامه باندې یو شی چې ته وایې هغه تریبیون نن طالب دی. نن د روسیې منافع، د چین منافع، د پاکستان منافع، د ایران منافع، د پاکستان د انجرې څخه نن د طالب د انجرې څخه نن ورځ راوځي. که موقته اداره وسي، که هر خواسته وسي، نن طالب پر اجماع منطقوي باندې یو توافق وجود لري. اجماع منطقوي د طالب په نافع باندې ده، نه دغه په نافع. د طالب دریزم داسې دی چې امریکایانو ته وایي چې د افغانانو په نمایندګۍ موږ سره خبرې وکړي. او دا چې خپل کسان امر ولېږل، هغه د دروازو شاته پاتې سو په ابوظبي کې سلام رحیمي خپل رئیس دفتر د څو نورو کسانو سره ولېږل. دا خبره دغه سو بل دا اکسل تعینات چې رئیس صاحب جمهور کړي، دا اکسل عملي تعینات دي. دا هغه اکسل عملي تعینات دي چې امریکایانو ته غواړي او پاکستانیانو ته وښيي چې زه به غواړم داسې کسان راوړم تعیین کوم. دا د جنگ ته شدت ورکول دي، جنگ نه مهارول دي. که تا د جنگ مهار غوښتي، تا واقعا غوښتل چې اهل شایسته کسان یا شایسته سالاري دلته وغواړي چې پیاده کې، تاسو وایدل چې د برمک د مخه څخه داسې وزیران تعین کړي چې هغه وخت داسې تعینات دا اکسل عملي عقدایي او د سولې په مقابل کې د خان تعینات دي. یو موضوع چې په دې ورځو کې یادېږي د دې وزیرانو د ګمارونو سره هغه داده شي ولسمشر باندې پاکستان سره د ډیورنډ د کرښې بعضې تورونه دي چې مثلا د سیم خردار اجازه ورکړي، یا کټارو سرحدي دي اجازه ورکړي، یا ډیر وی چې ډیورنډ ورسره منه ده. او انتخابات هم را روان دي، تاسو مخکې ویل چې خپله وایي چې زما سور خط انتخابات دي چې په هر صورت کې زه کېږم. او ولسمشر د ټولنې په نبض باندې هم پوه دی چې د پاکستان ضد روحیه څنګه ده په افغانانو کې. دغه کسان یې په دې وروستیو کې وایي د همدې دپاره ګمارلي دي چې انتخابات کې احتمالا چېرته کېږي هغه دا یو کال نمخ پدی خوش رئیس صاحب جمهور هر حرکت کړي، کمپاینی حرکت کړي، کده سفرونه کړي ولایاتو ته، د دې په پاره نه دي کړي چې د ولایاتو څخه د ادي اقل د ولایاتو د حالاتو څخه خبر سي. تاسو ولیدل چې ورزګان او زابل او فراه او هلمند په ور کې سوځي دی، هغه ولایتونه په حالت د سقوط کې و، د دایکونډي او بامیان ته سفرونه وکړه. تاسو ول چې هغه ولایتونه په بد حالت کې و، د لوی درستیز د ځان سره بامیان ته وړي وو. تاسو ولیدل چې هلته د کمبود د قواو د کندکونه و دغه ته بامیان ته منځوروله، ریزرف قواو و بامیان ته ورکوله. د رئیس صاحب جمهور و جناب اتمر صاحب په حق لباندې باید هغه ګنګوسی او هغه تورونه چې پر دوی باندې دي، دوی باید په مطبوعاتو کې هغه ته سپیناوی ورکړي. ګوره د دیورن د کرسې د مایده چې دوی امضا کړی ده، دا خط چې فرضي خط چې دوی په رسمیت باندې پیژندلی دی، استخباراتي همکاریو په هکله باندې چې استخباراتي ته یو داسې دښمن سره خپل استخباراتي همکاریو پیمان ورسره امضا کوي، دوی ورته وضاحت ورکول مخکې د دې چې دوی انتخابات ته ولاړ شي په کار داده چې ملت ته به دوی وضاحت ورکړي. که نه سي وضاحت ورکولی پر جناب اتمر صاحب او پر جناب شورای امنیت او رئیس صاحب جمهور باندې، تاسو ولیدل چې ولسي جرګې حتی د داعش ته هم باندې ووالی، تاسو ولیدل چې د روسي ورسپانې په خپل په مقالو کې داسې شان نوشته کړه چې د داعش پروژه د افغانستان د حکومت د خوا څخه تمویل کېږي. نو دا هغه تورونه دي پر دوی باندې چې دې ته باید وضاحت ورکړي مخکې د دې چې و کمپاین ته ځي، مخکې د دې چې د ملت رایه غواړي. هم جناب اتمر صاحب ته پکار دی، هم جناب غني صاحب ته پکار دی چې دوی باید دا مسله ملت ته باید وضاحت ورکړي. په دې خاطر سره چې د ظاهر قدیر ویل چې زما سره سي ډي وجود لري، زما سره اسناد وجود لري، چې دوی مجبور دي چې دې اسناد ته باید وضاحت ورکړي. بغیر د دې نه
ملت دومره احمق نه دی چې دی پسې د پاس روان شي. دانش ته کبیر تر راشو د امریکایي ځواکونو د وټلو موضوع ته امریکا دا پریکړه په داس مار لوکړه چې یو څو ورځې وړاندې تینه د پاکستان پوز وغوښتل چې تاسو خپل ځواکونه د افغانستان او باسي په برومندانه توګه دا پستاسو ماتم نه حسابيږي. وس خلکو سره دا اندېښنان ده چې ګنې امریکا بیا د افغانستان سرنوشت او برخلیک بیا پاکستان ته پلاس کې ورکړي او بیا د پاکستان دې فرضي سره تاسو موافق یاست؟ زه بالکل موافق یم. زه وایم چې دغه بې کفایت، دغه بې درایت، دغه غیر کرامت حکومت لکه د افغانانو لاسونه چې تاسو دوی په خپل وټړل دا حکومت پلاس کې او مخکنی حکومت پلاس کې کافی اندازه بودیجه و کافی اندازه امکانات و پوتنشلونه وجود درلو، ظرفیتونه وجود درلو، د دې ظرفیتونه استفاده و نسو عدل چې وی کی نن ورځ مونږ لاستړلې پاکستان په لاس ورکړو. نن ورځ ما ته وویل کړه دغه سولې د شورا پر ځای یو پالیسی میکر قوي شورا جوړ شوی وای چې مذاکرات بین الافغانی شروع کړي چې طالبان د اوله تر اخره پر دې باندې چې غواړي چې باید د مشکل د افغانانو دی افغانان باید سره کړی. نن ورځ ضرورت د دې نه و چې امریکا خلیلزاد راوسی د سولې په حق باید خبرې وکړي. دا د سولې ځغ باید د هلمند راپورته شوی خلیلزاد سره د همکارۍ په ځای تقابل تقابل ته دا د سولې ځغ د هلمند، دا د ورزګان، دا د زابل، دا د فراه، دا د نیمروز باید راپورته شوی. دا باید د قطر نه نوې راپورته شوی، دا باید د امارات نه نوې راپورته شوی. دا بین افغانی مذاکرات باید په دې نقطو کې شروع شوی. نن چې تا و نس وایدل په حکومت کې حکومتداری کې ناکامه په اراضی کې باټا ټول 15% خاور طالب درڅخه ونیول. طالب په حالت د تعرض کې دی، طالب هغه په مذاکرات د سولې په مذاکرات کې د ولر دریز نه کار اخیسته کې د طالب سره نن ورځ اجماع منطقوی د طالب سره ده. نو پاکستان چې هر خواسته غوړي درامسته کول چې واه چې غوالي اغنن و طالب رامسته کوي، نو ته چې ته هر اندازې پر تلاش وکې نن طالب پرتا باندې برلاسه دي. نن طالب خپل خواسته پرتا باندې منی، طالب چې خپل خواسته منی په هغه په سولې کې شپې ته 15% پاکستان خواسته دي چې پرتا منل کیږي. او طالب مجبورن جبرن چون ذات جای هغه پایګایت پاکستان دی، کور په پاکستان کې دی، رهبری په پاکستان کې دی، شورا د کوټ پاکستان کې دا شورا د کراچي په پاکستان کې دی مجبور دي د پاکستان خواسته باید په نظر کې ونیولسي. نو پاکستان خواسته چې نن ورځ په نظر کې نیول کیږي زو ته لاسترلې پاکستان ته په تسلیم باندې ورکړي دا زمونږ د بیکفایت ادارې د لاس څخه دی. دانش صاحب وختم کم دی ورسته پښتنې په توګه منګه او تاسو خه گاونډینه لرو بدبختی هم داد د افغانستان او نړیوال د سیو ځواکمنې واټره ملګرتیا ته افغانستان ضرورت لري باید وي. اما امریکا غوندې چې ثابته یې چې رښتینی نه ده په خپل همکارۍ کې تاسو وویل چې نه د ځواکونه تجهیزی نه څه ژمنې چې کړي دا یو هم نه په ځای کوي څه په کار دي افغانستان ته نن یې د 2000 سرتیرو د وتلو هغه کړی بله ورځ کیدی شي ټولو باسي او په دغسې یو سرنوشت موږ او تاسو پرېږدي څنګه کېدی شي افغانان چې خپل د راتلونکي دپاره لاسته کړي. په دې ارتباط به زه یو لنډ د افغانستان سنا چې روسیې ته سفر درلود بیا په هغه مجلس کې د پوتین سره سناتورانو چې یو مجلس کړی و نو دوی د پوتین څخه دا خواهش کړی و چې روسان دې زموږ په اردو کې د تجهیز و اکمالاتو کومک وکړي. دا دوه کاله مخکې دا مسله وه. نو پوتین هغه وخت ورته ویل و چې موږ 8 کاله مخکې تاسو ته ویلو چې ستاسو دښمن څوک دی، ته اوس 8 کاله پر تا تیر شو، ته اوس پر عقل باندې رالی وایي چې موږ دښمن پاکستان دی زموږ سره باید دغه وسي. زه درته وایم چې هر څه پر موږ باندې راځي زموږ او ستاسې خپل افغانانو د لاسه راځي، زموږ او ستاسې د خپل د لاسه څخه دا کار کیږي. پاکستان واقعا زما او ستا دوست نه دی، ایران زما او ستا دوست نه دی، هغه خپل د ګټو دپاره دا کار کوي. امریکا هغه ایران هغه رقابت چې د امریکا سره لري دا جنګ شوله وره ساتي په دې خاطر چې امریکا ته دلته شکست ورکړي. پاکستان هغه رقابت چې د امریکای سره لري یا د غسر د هند سره لري هغه جبهه راوړي نن ورځ په افغانستان کې خلاصه کړي. زه او ته افغان او دغه حکومت دا ولسمشر دغه دفاعي قواوی تاسو په دې اتل سکالو کې د کم ظرفیتو څخه استفاده وکړي چې تاسو وڅ کړئ د افغانستان د دې حالت څخه په میلیاردو ډالر را لاله د افغانستان د باسازي لپاره، د افغانستان د فوج لپاره، د افغانستان 15 غله چپاولګر لوټماران را لاله د پیسې د یو اکاونټ بل اکاونټ ورواچولي تر اوسه پورې 15%
سر سره خلک تر خط زیر خط فقر ژوند کوي. نو دا زمونږ استاد افغانانو په دغه چې تر هغه وخت چې بیدار وجدان ایمان وطن دوستی په دې ملک کې رشد ونه کې مونږ چې هر څه بارنې قوه پورې وابسته زمونږ سره جوړولای شي. پخوانی شوروي اتحاد راغلی او بیرته وتلو نه وروسته مادیقل څلور کال د نجیب حکومت ځاني دفاع مو کړه ملک مو په دې خاطر چې 22 میلیارد ډالر دوی ته تجهیزات ته ایښی وه. وس چې بیا امریکایان وزي تاسو فکر کوئ چې موږ به دوه کالم دوام دوه کال څه چې درې میاشتې هم دوام نسي کولی. دغه فعلاً چې زه استاد سره ناسم په فراه په هلمند په ورزګان کې په فراه کې که د شپې بې پیلوټې تیارې بمباد ونه کړي جنګ د فراه په ښار په نایو کې دی. هر شپه بلن هغه باید طالب چې تعرض کوي باید امریکا بې پیلوټې تیارې ولې وسي. په هلمند کې که بې پیلوټې نه وسي او ناتو قوتونه نه وسي جنګ د هلمند په ښار کې دی. په زابل کې داسې دی په ورزګان کې نو دا خدا دی شمال کې ازل کې ازدا سره دا دومره ضعیف پسیف غیر فعال حکومت یې وساتل او بې کفایت حکومت چې زه تاته وایم دغه نن د ناتو قوانو وسي درې میاشتې هم دا حکومت دفاع نه شي کولی. قطن به دفاع ونه کړي دا ملک به بیرته طالب ته تسلیمیږي هغه د طالب امارات به بیرته څه په کار دي چې امریکایان هم نه پوښتنه کوي په خپل سر تصمیم نیسي بله ورځ روان وي. افغانانو ته په کار دا ده د ملي اجماع د رامنځته کولو لپاره پر دې سیاسیانو پر دې کسانو چې په افغانستان په وضعیت باندې مسلط دي او احساس د مسؤلیت کوي د یو موقته باثباته ادارې پاکله چې په هغه باندې اجماعي منطقي او اجماعي ملي وکي وسي باید داسې یو تصمیم ونیسي چې مونږ د دې ناورین څخه نجات ورکړي. بغیر د دې نه بله هیڅ لاره نشته. ژوندی اوسئ. دانش صاحب سلامت اوسئ. قدرمنو لیدونکو له تاسو مننه. تر بیا مو علامه.